وای خبرې پکې خام مخابه کې صحیح ده کیبل دی یار زما په دې باندې دړ دی یار چې سوال دی کې دا سپرینګ څه کار کوي یار دغلته نو دا دغه ځای کې څه را کاږي ځانته دا سړی پټرول پاس کوي نشي ها دې کې داسې پم غوندې کې لګېدلي هغه پرون چې بله وسې تا کولو کو گنگشی جنگ انڈے جنگ جنگ ڈل بازی خرچہ دیا تھا ارے موبائل پیش کشیری